دا د عبادت موسم او د ثوابونو پسرلای دی د میاشتې د عبادت خوند او لذت نور هم زیاتیږي د الله رب العزت د رحمت دریاب ښه په جوش کې وي او په لږ عمل الله رب العزت ډیر ثواب ورکوي په سورة بقره کې دوهمه سپاره کې 133 آیت کې الله تعالی فرمایي یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اي مؤمنانو پر تاسي روجي فرض کړی شوی لکه چې تاسي څخه د مخکې پیغمبرانو پر پیروانو فرض کړی شوی وي د دې لپاره چې په تاسي کې د پرهیزګاری او د تقوا صفت پیدا شي دا بنیادی او اهم مقصد د روجي دی.